کچرتا د یو نوٹ موټای کما یا ډیر وی نو غتی لرکولې کیږي او دا نوٹ واپس ټیک کول د پاره لګلې کیږي د دین پس د یو ماهر آرټیست په ذریعہ په نوٹ باندې پرنټینګ کیږي لکه څنګه چې په امریکا کې آرټیست د سٹیل په یو پلیټ باندې د نوٹ ډیزاین په خپل لاس جوړ کړي او دا ډیزاین بیا په نوٹ باندې چاپ کولې کیږي د دین پس هر یو نوٹ لا رنگ ورکولې کیږي ظاهر خبره ده چې د هر یو نوٹ رنگ د بل نه مختلف وي او دغه وجه ده چې د دې لپاره مختلف رنگونه استعمالیږي خو په نوټونو باندې چې کمی ویلیو وي یعنی 10, 100 یا 1000 د دې لپاره خاص رنگونه وي د دې خاص رنگ پیدا دا وي چې کله موږ د نوټ ویلیو ته په غور سره وګورو نو دا د مختلف انګل نه بدل بدل رنگ والا ښکاري چې د هغې نه دا ثابتیږي چې دا یو اصلي نوټ دی یعنی په هر انګل دا نوټ خاص کولی کیږي چې د دې د وجې د اصلي او د نقلي نوټ پہچان په اسانه سره وکړی شي خو صبر وکئ دا پراسس لا په دې ځای نه دی ختم د دې نه پس په نوټ باندې یو بل پرنټینګ کیږي چې ورته انټیګلیو پرنټینګ ویلی شي دا پرنټینګ په اصل کې د هغې خلکو دپاره وي څوک چې لیدل نشي کولی که چېرته موږ سترګې پټې کړو او په نوټ لاس راکاږو نو په دې کې به موږ ته څه ډیزاین محسوسیږي کم خلک چې لیدل نشي کولی دا د هغې خلکو دپاره وي چې هغوی هم اصلي نوټ وپیژني په اخره کې د دې نوټونو نه بنډلې جوړې کړی شي او بینکونو طرف ته روانې کړی شي